abajo tu madre, ¿no? Por ejemplo, yo de la calle de un cambio que no me importa si llega más. Mi papá no viene, un canal está sobre el dedo. Sale, se surge un forzar poquillo. Canae, zar poquillo. Que se chambun, que no, no, para una UCI. No voy a mirar la casa de Jarco. No, de Jangul Baruna, no es yo. No me la, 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 no me la,
دغه د بلاد تاریخ وو کارل کی هغه تاریخ باندې ما دا داړه من بران وره وو بیا که په دې د خلکو حملنا صداګدای تجربه را پوهیږي نجی دی کوي خامه خواده بدلون ضرورت کړی نه دی کنه نوې مسل یو چې څو لازو ښه دي کنه او که حاجت یې پکې ناکامي به پوره وکړو خامه خواه بدلون نه بده نه کوي دا کار خراب دی لکه چې نن به یو سبا به مجر دی چې خړه کېږي چې کله کا چې کار وکړي څه وکړي کارکردګي وکړي دا درې به خبرې چې تاسو کوم چې دلته کې کوم پروګرام کیږي دا اگزیکٹو کمیټي دا جنرل کمیټي دا په شریکه هغه له میټینګ کوي او په شریکه به هغه له منډې کوي دا به یو کامیاب پروګرام دی باقي دغه یونینونو خپل ذاتي هغه د ټولو یونینونو په نظم کېږي کې نو ډېره ښه ده چې دم کوي هغه ټول پوه دي نه شو کولی چې دا دي همدې کې دم کیږو نظم چې دې خپل خپل هغه نظم چې د کلی په ساتا هغه دې خپل سرګر به کړی په دار دي چې دې دې سره په کابلو کې چې موږ دا ځان راوړو چې تاسو د خبر به کمال نه دا نه موږ ته شیر کړ چې تاسو نو په دې لکه سره شند شي کار شي دا ما خان دې دا کوم چې په بیا یو ښه ما عمل کو به شي دادای ما خبره هایی دیگه که بنا مجبور رو این حال دور دی دادی موجوده که بیٹه دا چی چای دور کرده دی آگی سر اصلا تجربه باشتا کم آگی دیگه دی دی آیی دیگه دی اخبال اخلا دی چا پا مشورا پس اجاویدو سم مناسب ترجیمون خوفی دی کلا اخبال بیٹی گی دی بکشن والا دا منجور دی وارگ پاگه کنی که پده منظور بده پاها غواهی ناغتول سفا کراغه نو بده به منظور شد او کسی که رضو بزن که تربیم کیگی نابا که مقبه دی بکیوشی که یو مستقل منظور بجوش دا زما ذاتی رای و او دا دواب با مطلی که دواب سپاسی شو مطلی هم دواب کار که دا خدای کامیاب کی زما که سو وسی Tá bom, tá bom.
جون بہر کے پیدا تھے خلاف.